دا غوې جی 4.5 لک روپۍ دي. دا به او جی هغه ودې ولا به لګي خره جی 3 لک روپۍ لګي زیاته خود دلته بر نه ګران دي جی پنجاب کې مال ګران دي تل ته شړ شمبو دیتا نه یې او نو ولې ګران شوی دی ولا نشته مال کم دی جی دیو جی سره ګران دي نه نو سکیو هم دلته کم سکیو را سره شته کنه ډوټي راځه ډېر زیات ګران دي حساب ورته ولکه چې یو لک او 10000 روپۍ باندې غوې پیو نیم لک او 2 لک یو غوې کومې کار روزګار شته نه 2 لک غوې منډي کې خوې څو کم نشته مونږ چې چټي اختر څوک نه کوي اندازه سي چې اختر به څوک مو نه کوي چې مالو جنور ریټو ته ګورې نو بس دا بس اسمن سره برابر دي ریټونه خو دوی نه پختنه کړې دوی یې چې مونږ په 2000 روپۍ لاره وستري مونږ خپل ګران را وستري دا ریو کوي کې مو ته تل ګران دي له یارو خرچی زیات یار شیو په دوه باندې بس دغه پروګرام دی زما نوم اجاز الحق دی او د دې ساروی نوم راجا دی وی شو دا 2,30,000 بیا کوم دې ساروی نو ګران نه دی ګران دی ته ګران وی خلګې په دې خایس او په دې نوم